طائف د مکی مکرمین لګونی بار علاقه دا یو لوی غر دی پمینس کې او دا غر نه پورې غړ طائف دی او دا پاغه وخت یو لوی خارو لکه اوس یو لوی خار دی. قرآن حکیم کې الله یو آیت کې دې ته اشاره کړې دی، لولا انزل هذا القرآن على اهل قريتين عظيم. د مکی کافرو بوي چې په دې علاقه کې خو دوه لوی کلي دي، لوی ښارونه دي، یو مکه ده او طائف دی، او په دې دواړو کې لوی لوی سرداران شته. نو یا به د طائف یو لوی سردار ته الله پیغمبري ورکړې وه، یا به د مکې سردار له ورکړې وه. نو قرآن شریف کې ورته لویه قریه ویلی شوې ده، لوی کلی، لوی ښار. او د مکې په نسبت طائف په هغه وخت کې بیا آباد و، ځکه مکه مکرمه خو دشت، بیابانو، شګې، کاڼي، غرونه دي، کر کرونده پکې نه کیږي، فصل پکې نه زرغونیږي. او طائف کې هغه زمانه کې مخې میوې وې، باغونه و پکې، د انګورو باغونه و پکې، او دارنګې پکې هغه زمانه کې سبزیانې به کیدلې. او کم فصل چې عام خلق په ځمکو کې کری، نو ښه ښه فصلونه پکې کیدل، او اعلی قیمتي آب و هوا هم ښه مزېداره وه. موسم به پکې یخم و، مکه خو ګرمه ده، هغې کې ګرمي هم راځي په بعضې وختونو کې، او په بعضې وختونو کې پکې داسې یخني چې زموږ د علاقې نه پکې یخني زیات دی. موسم اوبه اعلی دي مکه مکرمه کې، خو بغیر د زمزم نه نورې اوبه نشته، هغې کې باقاعده ښه اعلی چینی دي، اعلی اوبه دي پکې. او د هغې زمانې چې کوم لوی عرب به و، مالدار به و، نو مکه کې به یې خامخا ځان له منډۍ جوړه کړې وه. لکه اوس چې دا لوی تاجر پیشې دي، د دې علاقې اوسیدونکي دي، نو په کراچۍ کې چا ځان له ځای نه برابر کړي دي، پلاور کې، په اسلام آباد کې، پینډو کې، دې ښارونو کې، دقه رنګې عرب چې کوم مالدار عرب به و، نو هغې ځان له په طائف کې باغونه جوړ کړي و، طائف کې ځان له کورونه جوړ کړي و، ځان له ځمکې اخیستې وې. نو طائف په هغه زمانه کې د تمدن او د تجارت او دارنګې د زراعت یو لوی ښار و. درې غټ غټ سردارانو د طائف. نو نبی علیه السلام طریقه بدله کړه چې د مکې خلق خو بس مایوس شومتی، زه ورته خیر ورکوم، د اسلام ته راغواړم، او دا ظالمان د هغې په مقابله کې ما سره دشمنی کوي. نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ځان سره واغېست او طائف ته لاړ. درې غټ سردارانو درې واړو له دعوت ته اسلام ورکړ، لیکن اتفاق ته ګوره، د حضور پاک خدا خیال و چې که خدای دا مسلمانان کړل، دا کلی نه صحیح هغه، د هغې سر به بیا د مکې په کافر هم پرېوځي، وی بچې هغه سرداران او هغه خلک مسلمانان شو، راځه موږ به مسلمانان شو. لیکن هغې هم د نبی علیه السلام دعوت قبول نه کړ او اسلام یې رانه وړو. او بلکې د اسلام قبلول خو سکه د حضور پاک شان کې ګستاخی شروع کړلې. او یو سردار ورته وایي چې بل څوک خدای نه مونتل، نو تیو مونتیر او پیغمبري دله درکړه، دا یو پیغور غوندې ولا ورک، بل څوک نو، بل څوک چا بل ته خدای ته په دې ټوله دنیا کې بل څوک نه خوښېدل، نو ته ورته خوښ شوې. بل سردار ورته څه وایي، وی ښا مکه کې خو غټ غټ سردارانو، زمونږ کلي کې خو لوی لوی مالداران خلک شته، نو تا یتیم ته پیغمبري میلاو شو او دا غټ سرداران پاتې شو، موږ به ستا تابع کیږو. ابل ورته څه وایي، وی زه خو دې نه پیغمبري نه منم، او ځکه ته په حق یې، نو چې څه عذاب دې خوښي نو ووایه خدای ته دې. دا پیغورونه یې ولا ورکړه. لیکن خدای پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا عجیبه شان ورکړی. ګوره چا کې چې دا زمونږ دا پښتانه خلک هم که ملوخه کې چې څومره شی زیږي پکې ورچې، یو بوجۍ ده او په هغې کې یو من غنم زیږي، نو دوه منه پکې نشي ځایولی، که یو نیم من هم پکې اچي بوجۍ به شلیږي. کم لوخی دی او په هغې کې یو کیلو پی راځي، نو ته پکې د کیلو نه زیات اچولی نشي، که زیات ترې واچول پیږي به ترې فایده نه ورکوي، لوخی به خلک ککړ کړي. دا یو مثال مې دله درک. دقه رنګې پیغمبري هم ده، پیغمبري یو ډېر لوی طاقت دی، یو ډېر لوی شان دی، پیغمبري یو د الله یو ډېر لوی نعمت دی. نو دا لوی نعمت لوی لوخی غواړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوندې شخصیت هغه برداشت کولی شي، هر سړی نشي برداشت کولی. د نورو خلکو لوخی واړي نه ورکړی، دا خدای ولا لوی اخلاق ورکړی دی، الله ولا
لوی کمالات ورکړی دی د دې وجه نه خو پیغمبري خدای ورکلا الله یعلم حیث یجعل رسالته قران کې الله فرمایي وی اغه زخه پی جنم چې کم دې له پیغمبري ورکو ما ته پته ده چې دا د پیغمبري قابل وجود دی او دا د پیغمبري قابل وجود نه دی ندید ملند شورو کړه ټوکې شورو کړه او دا خلا وړه خبره ودا پیغورونه خپلو غلامانو ته او بچو ته وی ورپسې شابسه او چې دا دو قسم د خپل کلی نه سمره زر اوستل نو دا به کمال وکړي نو هغې ورپسې شو چغې ورپسې شورو کړې نو خاورې به یې راغیستې او د نبی علیه السلام باندې به یې وراچولې نو کاڼي راغیستل او په هغې په پیغمبر علیه السلام او په زید ابن حارثه غرض وزارونه شورو کړل زید ابن حارثه وایي چې ما به د کاڼو د نبی علیه السلام بچ کو وی سر مې ټول زخمی زخمی شو وینې ته بهیدلې او د حضور پاک دا پنډې په یو کاڼي باندې ولګېدله نو دا وینې ته لاندې روانې شوې وجود زخمی شو خولی ته بیگی گرمی دا دومره تکلیف کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وی ما ته دا پته نه لګی چې روان د کم طرف نه موزم کم خوا داسې یو لوی تکلیف په نبی علیه السلام مبارک باندې راغی حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها دې تپوس کوي ودا الله رسوله د احد نه پس داسې یو ورځ په تا سخته تیره شوې ده چې ته یې ماته وې وی او عائشه یو ورځ په ما ډیره سخته تیره شوې ده الله رسول څنګه وه ویستا قوم د مکې قریشو چې کله زما تکذیب وکړو زه یې ونه منلم او ماته یې ویل ته دروغجن پیغمبر یې نو زه لاړم طائف ته نو د طائف سردارانو له مې دعوت ورکړه نو هغې ونه منلم نو هغې بیا په کاڼو راباندې شورو کړله وی عایشې په زندګۍ کې د دې نه سخته ورځ ما بله نه ده لیدلې الله ته درخواست کوي نبی علیہ السلام دغه وخت کې الله ته درخواست وکړ اے خدایا زما طاقت ډیر کمزور دی زما طاقت ډیر کمزور دی او پروردگارا زه چې د اسلام د پاره کم کوشش کوم خدایا اے دې کوشش ته الله دا ډیر کمزور کوشش دی الله اکبر حضور پاک هغه خپل کوشش ته کمزور دی الله دا زما محنت ډیر کمزور دی خدای زما طاقت ډیر زیات کمزور دی او الله طاقت ستا په لاس کې دی نو خدایا ګور عجیبه لفظ وای خدایا تا زما دشمن له زما په مقابله کې طاقت ورکړ تا خپل دشمن له زما په مقابله کې طاقت ورکړې او هغه دشمن چې ستا دشمن دی خدایا زه ورته ذلیله کېږم الله که ته زما ناراضیې ورخه الله که ته زما ناراضی یې او ته زما نه خوشحاله نو پروردګاره په دې تکلیفونو مصیبتونو مې هېڅ پروا نشته چې ته زما نه خوشحاله دا د پیغمبر علیه السلام عجیبه دعا ده خپل طاقت ته وی کمزوری دی خپل محنت ته کمزوری وی هغه عظیم محنت ته او یو پټی غوندې د الله دربار کې په داسې عجیبه زاره سوال کوي چې پروردگار از همستا دشمن دی او زما دشمن دی هغه ته ذلیله کېږم او الله که ته زما نه راضی یې ته زما نه خوشحاله نو خدایه په دې محنتونو تکلیفونو زما هېڅ پروا نشته هېڅ کار مې نشته بیا څه وایي الله ما مضبوط کا او خدایه خپل دین مضبوط کا الله ما بل چاته مه سپاره خدایه ما ځان ته نږدې کا او بیا اخره کې وایي لا حول ولا قوه الا بالله خدایا د دې تکلیفونو نه خلاصون کې او په دې دعوت او په دې تبلیغ باندې طاقت پیدا کوون کې خدا ستا د ذات نه بغیر بل نشتا الله ته پزارې د الله سوچت کو نو یو فرشته رااله جبرئیل علیه السلام راغی وی دا ما سره یو فرشته ده او د الله نه اجازه تو غوښت ستا د اسمان فرشته پستا په تکلیف خپه شوې فرشتو الله ته درخواست وکړه چې یا الله دا نن خو په دې په ډېر لوی تکلیف کې مبتلا دی خدایه کم قوم له چې خیر خواهی له روان دی هغې په کاڼولې الله یو فرشته د ده ته ملک الجبال وایي غرونو والا فرشته د ده ټوله بادشاهي الله په دې غرونو باندې دله بادشاهي ورکړې ده دا فرشته ما سره ده دا فرشته در باندې سلام وایي او سلام نه پس دې ته یو درخواست کوي
نو حضور پاک تپوسو کو وی سوے وی ما اللہ نے اجازت غوختے دی وی زہ لار شک مدد دن غواڑی او کا ور سرا نو زما لاس کی غرو ندی کدی خو خید طائف دا غٹ غرو نہ بو سچت کم او دا طائف دری خلق پر سرو نو دا پاسے وی کی حضورونو کدا سے زوی یا بل سو کی من بسوے بیا من وی چی پرون نہ راتلی یو گھنٹہ مخ کرے دا کار کڑی وی خبر نہ وا دعا نہ چی لاس پہ کی دا پاسا کہ تباہ و برباد سی لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا پستر گو مبارکو کی اوخ کرا لے بینا دا سمکلو او اللہ تے بیا زارے سر اللہ سوچت کو اللہم مہد قومی انہم لا یعلمون خدا دا نپوئی گی زخو پوئی گم کرا خدا زمان دے قوم تا ہدایت تو کدا نپوئی گی او بیا سوئی وی کدا پا ہدایت نشی فرشتی تا وی اللہ بدا دی پا اولاد کے اغا خلق پیدا کی کہ ما والا دین با قبول کی اس فکر نشتا اللہم مہد قومی خدایا زمان دے قوم تا ہدایتو کا انہم لا یعلمون نپوئے گی نپوئے دی سرل اقل نا پوئے دی دین تا توجہ نہ کئی سوچ نہ کئی پیسہ تے نگوارم بادشاہی تے نگوارم دا دوی دا فیدے خبر کوم ورتا کانو بوٹو تا سجدے کئی نا پوئے دی اقل نا کار نا لی کم پوئے کہ خدای ور کردے دی کم اقل ور کردے دی نو اغی اقل نا کار نا خلی ویرا روانیو یو باغ باندے رالو پا مکہ کی دو غٹ سرداران دی دی یو سردار نم دی او نبی علیہ السلام ولی طائف تلا دا تاسو تا تیر جمعہ ما ویدیو چی دا پیغمبر علیہ السلام دا غم کالو ابو طالب وفات شو غٹ ڈاٹ خواگاو او حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات شو دا پیغمبر علیہ السلام روی ڈاٹ گیرے نوا نو دل تکی دا پیغمبر علیہ السلام دا کور دا دوالا طاقتون لالل ترینا نو حضور پاک دا سوچو کہ جدرہ شتوائی افتمالال شو تقریبا صد صد دا شوال میاشوا دا رکوٹ اختر میاش چی وطوی او لسم حجری وان دا لسم نبوتو دا پیغمبر لسم کالو نو چی واپس رات تل نو دا مکی دو غٹ کافران دی دا یو نم عطبہ دی و دا یو شیبہ دی دا اغی یو باغ و باغ اغی باندی را تیر شو اغوی چی نبی علیہ السلام اکتو چی پا خورو باندی جامع خیرنی دی وجود نوینی روانی دی او پا تکلیف دی نو که انسان دشمنم دی خو بعد وقتی پا انسان ننرم شی او دا حضور پاک خواتا معلوم ہو چی دا خود منگ دا کلی دی دا مکی دی یو دیر خی انسان دی شریف انسان دی رشتون دی نو لی پا نرم شو او غر دشمنا لی نرم شو نو یو غلام عداس تا غنمو عداس آغا تاوی دا فلان کی خونه دی وی دی یارا وی دا سی معلومی گی لگا چی چالوی تکلیف ور کرده او پڑی روی تکلیف کی روان دی دی با تگی می غریب و دی با وگی می نو عدا صدا سی وکا وشی و سوگ و چکا انگور رو شو کوا مزیدار او لوخ کی واچا و داولا یوس آغا یو سوگ و چکا انگور رو شو کل لگی و بیر آواغش تی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تی پیش کرده یو سوری تا نبی علیہ السلام کین است بی خدایت اللہ سوچت کر اے اللہ دا بے کس رب تیک ورے کہ سوک بے سوک ہے اس سوکی امنی خدای دا غیم ملتے واقعی ورے دا رشتیا خبر ارس عمرہ کی دنیا کے دے ظالم رونی سی و ظلم در سر ظالم کئی دا دے مظلوم آہ او فریاد دا خدای لدے زکر لکرم شکر دے خدای چتے چی انسان تنگ شی نو چاہ تا خوبا فریاد کئی کنن بی دا فریاد خوبا بل دے نشتا خدی تا فریاد کئی نو خدی دے مدد نشی کولے بچی تا فریاد کئی بچی دے مدد کولی نشی نو دا مدد دا پارا با بیا من کانو بودو تلا سنو چتا شکر دے خدایا چی غزات شتا چی ہر دے زمون فریاد اوری ہر حالت کے زمون دا تکلیفونو نا خبردار دے ہر وقت کی منترہ رسیدی شی او زمون نا تکلیف لرکولی شی دا مو پی ایمان دے رونو گوری اے دا بے کس ربا اے دا بے سوک ربا اے دا مظلوم ربا دا مظلومان ربا خدایا زمان مددو کا چنگوری و تراؤڑلو سنگے کی خودل نبی علیہ السلام داغین چی دانا غشتن رون بے وی بسم اللہ الرحمن الرحیم
نعداس پویشو دی عیسائیو نعداس عیسائی مرایو اگه وی دا دی سووی اتا سٹکی ہوئی اگه تا خوب پتا وچی دا خو بسم اللہ خو دا مکی خلق نوی او دا اللہ پا نم خو دا مشرکان شروع نکی چی دا اللہ نمی واقشتو بسم اللہ ہوئی یرا دا سالی خو سناشتا کن دی سالی ری مکہ کی خصوص بسم اللہ نوی ما طائف کی خصوص بسم اللہ نوی بسم اللہ وینو دا ویدا دی سووی چانم دی واغشتو تو سوکے نبی علیہ السلام متخپل نمو آغشتو فلان کی خلق کو پی جند نبی علیہ السلام دی تپوسو کدا عداسنا وی تسوکے دا کم زی ویزا دا نینوا علا قیم نینوا او دلتا غلامی من نبی علیہ السلام متوی خواہ دا یونس علیہ السلام دا کلیے کم خار تا چھے اللہ یونس علیہ السلام لے گرے تبلیغ دا پارا دعوت دا پارا دا یونس علیہ السلام دا کلیے اگا عداس بیا حیران شو وی تو یونس سے پی جانے تازہ سے پتا حضور پاک ورطا فرمائل اگا زمارو رو کن ام دا اللہ پیغمبرو او دا قوم دا ہدایت دا پارا اللہ لے گلے او زم دا اللہ پیغمبرم او دا دی قوم دا ہدایت تا پارا اللہ را لے گئے کہ دا سو خبری دا دی عداس دا نبی علیہ السلام سر اوشوی اگر تا پتاو لگی دا نو عداس ور پاسی دا دا نبی علیہ السلام تندی مبارک اخکل کر او پیغمبر علیہ السلام تا فورا نوی چے دا اللہ رسول مازان سر مرگری کا ترشتون پیغمبر دین دی رشتیا دے وی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدا عبده و رسوله مسلمان شو آغا زین عطبہ شہبہ و تگوری آغا یورورت بلتورتا وی لالا لالا لپس گوری منگو آئیو خان لالا یا کاکا رورا سڑی باندے خواسرو شو من لے گلے سلاو ومنس کے سڑی ران بلتا رفتا اللہ یا عداس واپس راغی ویدہ تندے دے والے والے خکول کو وی سر عطبہ شہبہ اے زمان سردارانو زمان دے دا اللہ پا ذات قسمی چی دا رشتون پیغمبر ما تا پتاو لگی دلہ او میں دے مرگر شما او تازو تم ویما اے دا مکی خلقو لوی نعمت خودے در کرے دے لوی نعمت دے نعمت نبس وامز ہے دا قبول کیا دا نعمت اگیوات وی عداس آزور دین دے خوب ورے مکاو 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 بیادا بدر جنگ روز تو جوڑ شوے دے اگیلا چی کافران کلت لل نو دا عطبہ و شیبم دے ایک جنگ لروان شو نو دا عداس راغی مینہ تے و تشورو کو وی اے زمان سردارانو که خنور دا مکی خلق زیبا تا سمجھ دے دیوی نمانگ زو خام خازو ٹول سرداران زیبنگ بپاتی کی گو تاسو یقینو کے کہ دی عداس دی خپلو سردارانو لخپیو نیوی وی دا خودے خاطرو کے مزے دا پیغمبر مقابلی لزے تاسو دا خودے دا پیغمبر او کزے مرگی نمچی مرگ لزے گوارے اے زمان سردارانو ما ستاسو رزق خوڑے ستاسو جمع میں غستے رہا ستاسو روزی میں خوڑ دیدا نو زتاسو تا درخواست کم پخپو در تلاسون ایک دم چی میرا بانیو کے مزے ما زستاسو مرگ اینم کلاڑے دنیا کم زلی لکے گے و خیرت کم زلی لکے گے اگا منی نشو ام اق کلاڑل او دغا عطبہ و شیبہ خود پاک دوارا بیا پا بدر کی مرداران برن نو چی اگا زینا اگا انگورونا دانا دوی واقشتل نو نبیر السلام نیغ ورغ دغا عطبہ و شیبہ نا مرتکین نستو او دے اسلام دعوتی غرق که خودے نبی اسلام پا دے پوشو چی مال انگور رو لے گل نو زراش دعوت دے اسلام باورکم لیکن اگی ظالمانم رد جواب ورکو دے پیغمبر علیہ السلام اگر دعوتی قبول چی واپس راتو نو پلا رکی یو زید نخلاو تاوی دا گولی دا شپی مرا روان دیو در وزیم خدا نا چی شپی بچی چا سر دمک کئی پا دے دشت و بیابان زنگلونو که شپم تیری گی و روزم تیری گی نیوزه دے نخلاوتا وی پا اغزه که نبی علیہ السلام منز کاؤ دا سار منزی کاؤ نو قرآن شریف تلاوت پکی کاؤ نو پیریان خودی را وستل پیریان دا عراق دا علاقیو دا پیریان ببر آسمان تا خطل گردی دل با پاسمانونو که نو چی کل عیسیٰ علیہ السلام خودے پاک سلورم اسمان توخی جو نو دوی تلل دا سلورم اسمان نا اخوا بن شو نو چی کل نبی علیہ السلام مبارک لخودے پاک وحی ورکلا او پیغمبری ورکلا نو دا اسمانم دی بن شو نو بی اسمان تا نشو خطے
دیکھ سرکش تیز ار قسم پیریات لکه انسانانو کې بعضی تیز طاقت منی بعضی لکه کم طاقت والی زمونږ د خلکو خو هغه طاقت نشتا کم چې افریقی د زنګلونو والا خلکو کم طاقت دی دی پیریانو دی مشرانو دی یو بل ته وی چې دا څه چل دی چې مونږ به نور کله اسمان ته ختو نو ډاډه بتلو اوس چې مونږ اسمان ته ځو نو په مونږ شغلې راځي دا هغه ځای نه شغلې راباندې راځي تاسو چکر ولګوئ وګرځئ معلومات واخلی څه چل شوی دی نو دا پیریان خواره دي څوک یو خوا داسې ناشنا کار شوی دی هر څه چې دي خو څه ناشنا کار شوی دی او هغه زمانه کې چې انسانان څنګه کمو دارنګي پیریان هم کم دا خرورو نسل زیاتېږي چکر لگے وے اضربوا مشارق الارض ومغاربها او تاسو نظر وکیا چې دا سب مسئلہ پہ خدا نو یو ډله دی مکی ته ګرځې درا ګرځې معلومات کوي چې معلومات کوي نو نبی علیہ السلام د سار مانځه کې قرآن شریف لولی او دی پیریانو واورېده ملګرو ته ویل که راشي دا څه دی دا چې موږ څه واورېدل که نه دا ټول د دې شکار دی دا خبرې دي بس را للنبی علیہ السلام نے قرآن ورید او پیغمبر علیہ السلام نے بیاس تپوسو ناوکرل او نبی علیہ السلام وطبی او زد خود پیغمبر ما او دا کتاب را کرد ہدایت تپا بس اغا پیریان خود مسلمانان کرد او بیا چی خپل وطن تا واپس لالل نو خپل وطن کی خپل قوم لدعوت شروع کو قرآن حکیم کی رب العالمین داغی بیان کئی ناغا پیریان متعلق و اس صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن يودل مدى تراوالا ولا انسانان نمسلماني يدري يوسو بيريان درت مسلمانو اغي قرآن وورد فلما حضروه قالوا انسويتو چه قرآن وورد مرگرو تو چپشه لك فلما قضوا چه پیغمبر علیه السلام اغا قرآن ختم کو ولو الى قومهم منذرين اخبر قوم تلالل او بیا قوم د خدای د عذاب نه یره قوم د مسلمانان شي بل دی راځي انا سمعنا قرانا عجبا ا دې پیریانو خپل قوم ته وی موږ یو قران اورید او ناشنا کتاب ناشنا شی دی یهدی الی الرشد فآمنا به هدایت طرف تا خلق بلی خلق ور سمی پنه غلار باندې موږ پر قران ایمان راو خدای اغه د عراق د نصیبین علاقه چه کم پیریانو اگر رب العالمین مسلمانان کرد پیریان لگیا شو اگر خپل دعوت شروع کن دی اسلام دعوت التا مروان شو او دلتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم هم دی اسلام دعوت شروع کن اس چاگی مسلمانان شو نبی علیہ السلام لگون دی مخ کر آگئی زید ابن حارثہ و توید اللہ رسول اد خپل وطن در رواج نه خبر وی زید اصر رواجه وی چې زمونږ د وطن نه یو سړی لړ شي او هجرت وکړي نو بیا خو هغه وطن ته چې راځي خلک یې نه پرېږدي نو بیا نو تا ته پته وي او ما ته پته ده نو وی چې ته د چا په امان کې به اوس ور داخلېږي اوس به د چا په امان کې یو ملک او یو مشر یو خان د هغه په امان کې به داخلېږو نو په لاره ولې یو کافر مخې له ورغې مطعم ابن عدی د هغه هم بېرحم راغی نو نبی علیہ السلام وته دا ټوله قصه وکړه د ایمان دعوت یې ورکړه هغه خو ایمان قبول نه کړ وی راځه زما په امان کې داخل شي اته مخکې شو نبی علیہ السلام زید ابن حارثه ورپسې شو نو په مکه کې په بیت الله خوا کې هغه اعلان وکړ د نبی علیہ السلام نوم یې واغشت وی دین د ده زما اگر چې جدا دي لیکن دله ما امن ورکړ دا ښه سړی دی رښتونی دی زمونږ د کونډو رونډو یتیمانانو خدمتونه یې کړي دي نو دا زما په امن کې دی که دته چا څه نقصان ورسوه لکه چې ماته یې نقصان رسولي یو موقع کې چې د بدر قیدیان کله گرفتار شو د دې جبیر مطعم ابن عدیز وی جبیر نوم جبیر ابن مطعم هغه په خپل د دې حدیث راوی دی او بخاری شریف کې دا حدیث دی نو نبی علیہ السلام او فرمایل یره وی که مطعم ابن عدی جم دی وی کنه او نن ایمان د دې او یو کافرانو مطالبه کړی وی نو ما به اخذ د خیراتی پریخیم ځکه د هغه یو احسان زما په غاړه پروت دی افسوس چې هغه نشته راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکې ته نو کافرانو هم خپله طریقه بدله کړه هغې هم پوه شو چې دی خو زمونږ په مقابله کې بهر خلکو له دعوت ورکوي او نور خلک مسلمانوي
ناغی ګور چې څنګه نبی علیہ السلام لګیا دی محنت کوي دا رنگیږي هم محنت کوي ناغی خپل یو میټنګ کو خپل خلک یې کینولو او دا فیصله وکړه چې لکه د بهر نه څومره میلمانه راځي نو تاسو به دا لاره به ته ساتئ دا به ته ساتئ دا به ته ساتئ هغه میلمانه به پیوې ده که بیت الله ته او به خلک راتلل اوبرې طوافونو له حج له هغه لارې به ساری او دغه میلمانه به پیوې چې د ده خبرې واونري که د ده خبرې واورېدې نو هسې نه مسلمانان شي او د بار خلک راته مسلمانان شو نو موږ ته مشکله شي نو د یمن یو قبیله د دوس وته وایي د هغې یو سړی راغی طفیل ابن عمر طفیل یې نومو چې دی څنګه راغی مکې مکرمې ته نو د مکې د مشرکانو کافرانو ورته وایي چې مونږ یو هلک دی او ډېر زبردست جادوګر دی او د هغه خبرې ګورې واونرې او که هغه درته دوه درې ټکي خبرې وکړې نو داسې جادو به در باندې وکړي چې په کور کې دننه د پلار او زوی او د خاندان په منځ کې دښمنۍ جوړوي وی نن نه به کینم ورسره وی نه کیناستلو خبره نه داسې نه هوا ده د اواز روړي درته یو غوږ ته در دننه نه کي هغه طفیل وایي چې ما مالوچ راواخېستل یو غوږ کې مې ومنډل او بل کې مې ومنډل چې هسې نه چې د پلاره ځمه او د ده خبرې هوا زما غوږ ته دا داخلې نه کي ده ته به ذو القطنتین وی قطن مالوچو ته ویلې کېږي ذو القطنتین د ده لقب و مالوچو والا یو غوږونو کې مالوچ منډلي و بیت الله نه تاوېدم چې هسې نه چې تاواده د خبرې رونړي یو ځل مېړه کې سوچ وکړه چې زه پاګل او لیونۍ خو نه یم چې غوږونه مې دله د مالوچو ډک کړي دي لرې که دا مالوچه مالوچ مې ښکته وغورځول او بیا مېړه کې سوچ وکړه چې راشه دی هلک له ورشه څه خبرې ته واوره زه څه بېوقوف او قمقل خو نه یمه چې هسې به اوا خبره راوړو په ما به جادو کېږي په ما به اثر کېږي نو یې نه یې غورلم نبی علیه السلام له ما ورته وې چې دا خلک خو ستا خلاف دا میلمانه منې کوي څه چل دی جوړ کړی دی دا څه مسلې دي جوړې کړې دي دومره د قوم دي دشمنان دي حضور پاک مبارک مسکی شو ما ته وې چې د کم سیز د وجې دي ماته جادوګر وای اته واوره له غونډې کنه وایا وی قرآن شریف یې راته واوره وی قسم دي چې قرآن مې واورېده خو دې نه دوی ما منې کوي دا خو د انسان خبرې نه دي دا خو د بل چا خبرې دي هغه طفیل خدای په هغه ټکه مسلمان خدای هدایت ورکاو دیو تاسو وی نبی علیہ السلام تا وی زب اوس کو تا سر دل تمر گره بیم دانگ برا سری تور برا سری وی نما تلا خدای پاک در دانگ چلولو تور چلولو حکم نده کنی ده تخپل وطن تزا اول تا خلقو تا اسلام دعوت ورکاو وی ال تا بخلقو تا یو نخ خرال را کن یو دلیل خراکا چی خلق میو منی از ستار طرف نا استازیم نو نبی علیہ السلام دا اللہ نا سوالو کو اللہم اجعل له آیتا خدای دلی یو نخ ورکا نو چې دا دعا سنگ اکرلا نو تندین رانا شروع شوا لکه دا بیٹرے پشان رلے دا تندین شروع شوا نو دی خو خوشحالو چې زدا خو دا ما یو مضبوط رانا دا او دا با قوم تا ایم نو قوم با دا ما دا خبرا امانی نو چې سمن زلال نو بیا وی چرا دا رانا خو مناسب ننا خلق بوی چې دا پا تندیستا ساسر شو او دا برگی مرض دے پی پیدا شو او دا خو دا برگی تو بغا دا غا دے سو تاوی مغا چمک دے نو الله تعالی دی خلق سره چا سره کونټه وی چا سره چابکی نو خدای اغه رانا را د چابک تر منتقل کړه نو چابک به علاقو لکه د بیټری غون دی رانا به کول راغ قوم ته قوم ته دعوت ورکړه لیکن خپل د پلار نک دین پر خودل سه اسانه خبره نه شپږ وکاله اته کاله د خپل قوم کې تیر کړل ډیر کم خلق مسلمانان شو ډیر کم خلق نو یو ځل راغی نبی علیہ السلام ته بیا دا هغه وخت و چې نبی علیہ السلام مدینه منورې ته هجرت کړی و اومه هجره کې دی نبی علیہ السلام له راغی وی د الله رسوله زما قوم دوس ته خیر وکړه چې خدای پاکې هلاک کړي ځکه زما په کلونه وشو چې لګیا یم دعوت ورکوم او تا چې راله کومه نښه راکړې ده هم ورته ښکاره کوم او بیا هم زما قوم نه مسلمانېږي نو نبی علیہ السلام بیا مسکی شو او لاس یې اوچت کړ وی اللهم اهد دوسا وقت بهم خدای د قوم مسلمانان کا خیر ہے وطا نکلا او خدای ټول دل ترا والا زوی ما وتا دعا وکړه خدای به ټول مدینه منوره ترا ل نبی کریم صلی الله علیه وسلم پلاس بیا نو کافرانو به کوشش کو چې د بار نه سوکړل نشي او نبی علیہ السلام سره مرجو نشي او نبی علیہ السلام با مهنت کو چې د مکه د خلقو په اړه په دې باندې د بهر خلقو ته دعوت ورکو چې خدای د بار خلقو مسلمانان دا حج موقع او دا سن
یولسم ہجری و یولس اب نبوی و نبوت یولسم کال نمدینی منوری یو شپک کسان ملگری را گری مخجر شپک کسانو او دا مدینی لی خلقو مدینہ کی یہودیانو سیب لگی دا مدینی دا زور نم یسریب و یسریب سرب بیماری تا ہوئی جسو گورا لینا جوڑا بو او مدینہ منوری کی صحابے کرام ہوئی کی مغلوم بیلالو نوی دا مدینی پر دی لفتو کی ودا بدبوی او ببے بلی او بی مال گیجنے ویلے رک زیاد دی یا دا نبی علیہ السلام پر دعا باندے خلی پک داغی لانگا مرض و بیماری بلی کرلا او غوبو والا خلی پر آبار کلی نو نبی علیہ السلام پر نم بدل کنو مدینہ تن نبی نمیو بلا کیا خواب دا پیغمبر مبارک خواب نو اس کی مدینہ منور نم دی دیکھے اصل دیکھے یہودیان مسئلہ لی او دا چکم دا مدینہ خپل خلق و دا منگوائیو انسوار دا دا یمن نرا بلی یمن کے خلقو نافرمانی اکلا یولوی بندو دا بارانی و بو یو ڈیم و ڈیم اگر بند خودے پاک روش لاؤ سیلو العرم خودے روش لاؤ دا یمن اگر دیم چی کل روش لی دا اگر با او پا دے غارو باندے کم بوٹی و باغون ہوں اگر باغون تول شال شو اگر باغون لال الحلاک شو او خلق یو خواب الخوال او خلق و حجرتون شورو فلد نا یو دو خاندانو نا مدینه تمرار یو تبی اوس وی بل تبی خزرج وی دا دوی خپل نم ابن قیلاو دی دوار و قومونو دلتا مدینه که خپل رہائش اختیار کا نا دا مدینه یهودیان خو پکی حسین دل اگی سر تعلقات با غمخادی و نا دا مدینه یهودیانو با دا آخر زمانی دا پیغمبر خبری کولو که دا آخر زمانی پیغمبر برازی او دا صفت بیوی دا صفت بیوی دا صفت بیوی لکه اس طرح بگذر عیسیٰ علیہ السلام بیان کو چه عیسیٰ علیہ السلام برازی یا مہدی برازی یا منگداو آئی چه یا جوج معجوج برازی یا دجال برازی دا سی قسم خبری با دا مدینی یہودیانو کولے او چه دی انسوارو سرا دی اوسا و خضرت سرا بے کل جگڑا شوا نوی بے اے زمونگا غا پیغمبر را روان دے گوارے وکانو من قبل یستفتحون علی اللذین کفرو وی آغا پیغمبر را روان دے اغسا ابا اغدا غبا دیر لوی غلبا بای مونگ بے مرگری کی گو تاسو بے بربادو نو دے دا مدینی خلقو دا یہودیانو نا دا نبی علیہ السلام مبارک صفتو نوری دلی دا شپک کسا چی دا مدینی حج در آدل نو دا مکی کافرانو خو زور لگاو چی دا دے دا چا سر خبری و نشی او دا خبری سو کو نری نو نبی علیہ السلام اغا شپک ورا راوستل مناک یو غنڈے وا عقبہ غنڈے تا وی اس تیرا کم زی کے زمانگ دا پختانا و تا غٹ شیطان ہوئی جمرے عقبا دی سر اخوا کی اغنڈے وا اغنڈے سا مدوا اس دیو دری سالور کالو چو چی سعودی حکومت اغنڈے لرکڑی دا یہ ختم کڑی دا دا اغی غنڈے شا تا دا شپک کسان نبی علیہ السلام زان لکڑل پی لگ دیخوا زان لشے تا تاف سر یو سو خبر کن اغی زان لشو یہ زان لشو نبی علیہ السلام علیہ السلام دعوت پر کن اغی چی دا پیغمبر علیہ السلام خبری وارے دے او دا نبی علیہ السلام دا اوصاف و صفتون اولی دل اگی پویش و اگی ویلکا دا خواہ غالک تے چی اگر مونتا یہودیانوی چی دا آخر زمانی پیغمبر برازی دکا چی اگوی کم صفتون ویا پتا کدا دشتا موجود دی چی اگوی سوئی چی دا دی پیغمبر سب کم دعوت بی اگا خدا دا منگواری دل اگا شپک والا خدا پاک مسلمان آنکل اشپک سوکو مشر پاک حضرت اسعد ابن زرار رضی اللہ عنہ دا پاک مشروں او سنمون در تنورم بیم اسعد ابن زراره رضی اللہ عنہ دی او عوف ابن حارس رضی اللہ عنہ رافع ابن مالک رضی اللہ عنہ قطب ابن عامر رضی اللہ عنہ عقب ابن عامر رضی اللہ عنہ او حضرت جابر ابن عبداللہ مشہور صحابی دی رضی اللہ عنہ دا شپک کسان خود پک مسلمانان کرد چی مسلمانان شو نبی علیہ السلام و طیف و مکہ کی دماغ دشمنان دیر زیاد تھی او تاسو زی پخ پل وطن کے خلقو تا اسلام دعوت کر کے دوی لارل نو دوی اسلام دعوت شورو کو نو یو سو کسان خود نور مسلمانان کر نو آئندہ کال پا دولسم دا نبی علیہ السلام دا نبوت دوی زن سر شپک بیو او کسان زن سر نور راوستل او دا اغی غنڈے شاہ تا نبی علیہ السلام و سردانی ٹکڑے وا که دا مینا دا اختر دا لنبیر و دا دویم و دریم دا بدلتا یو بل سر خبری کو دا غی غنده شا تا
دی دیلم نبی علیہ السلام دعوت ورکو اگر وہ کسانم خودی مسلمانان کرد نو پیغمبر علیہ السلام ندی مطالبہ اکلا وی سیب لمن خلق دیر خم مسلمانی گے ہو کہ من لم یو قاری را کہ جمان سر اللہ چی یو عالم یو مولانا سیب چی من ورطوائیو یو عالم مولانا را کر نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسر دو صحابہ لے گل یو پستر گناہ بینا لے عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ یو اغا وسر لے گل او یو وسر حضرت مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ لے گل ویزد ادوال بدا سرائی او دی چا تکینوے او دی بدا قرآن تعلیم خلق اللہ ورکی او دا درس تا قرآن یو مدرسہ والا جو گل دا ادوال ازان سر بوت لے گولرون یو پستر گلون دیلون عبداللہ ابن ام مکتوم نبینا لے لیکن خدای تا سونا گران دے مدینہ منورہ کی اسلام دعوت دے شروع کا دا پیغمبر علیہ السلام پا حکم یو ذا نبی علیہ السلام پا مکہ کی دا مکی مشرکان دعوت ورکاو دا مکی دا مشرکان یو سو سرداران دا لیل اغیب سازش کاو اغیب اخبر سازشو نبی علیہ السلام سر کی ناستل یہ روی منگ میٹنگو کاو دا منگ اسلام تلکی گی خطا سر دا کمزور مسلمانان دی جدا ٹول دا منگ پرون غلامان او نوکران بلال دے او صحیب دے او دا خلق نو تا دا زان نا لرکا دا لرکا لکہ منگ دوی سر پا یو پور نشو کے ناستے او پا یو صف دی سر نشو کے ناستے دا لرکا نو ممکن دا منگ ستا قرآن اور اسلام تا ملکی گی چھ منگ مسلمانان حدی مطلب داو چھ منگ خواستیم اسلام نا روڑو خوچی دا خپل خود پردی کو گل حضور پاک وینا اسلام کی خوبیا مالدار و غریب یو شید پا یو صف پا کینے پا یو خچ اگی پوشو چی دا سے نکی گی نو بیا ورد سوئی پا یو خی اورز دوی لما قرر که یو رز منگ لما قرر که نو کی دیشی منگ ستا قرآن وو او منگ مسلمانان شو نو نبی علیہ السلام دی طرف تلک میلان پیدا شو جزا خیر دی یو رز بد دوی لورکم کی دی زمان دی غریبانان و مرگرو سر پا یو زینے کی نی یو رز بد دوی لورکم یو رز اخفل و بزلو مرگرو لا تو خدای مسلمانان کر بیا بزم دادا زمان دی غریبانان و سر یو زینے ناس دی دا خبر کولی که دا عبداللہ ابن ام مکتوب دا نابینا صحابی را روان دی خود نظر اینه لگی چی سنگر آغی پیغمبر علیہ السلام تا مخامخ خود ریزا او نبی علیہ السلام تو یہ دا اللہ رسول علمنی مما علمک اللہ تا تا چی خودی خودلی دی ما تا مخایا ما تا سو خایا نبی علیہ السلام مبارک دی دے که یو پوٹی تندی مبارک درون شو او کافر ام و قوم انتا او گورا کنا وی مم دا خلق یادو کی دی سر یو زین نکینو دا گورا دا مجلس پا ادب نپوئی گی دا مم سر خبری کے او دیر آگی دا مم خبری کٹ کلے مم زالنا مجلس کو دا مم مجلس خراب کو نو حضور پاک پا دینا بینا صحابی لگی او پوٹی غمجن شو کہ دی وقت کی تسل رازی دا خود بندال تکینا دی سن الفارق شما دا کافران دی دعوت ورکم کو خود مسلمانان کی دی وقت تولی رالی فوراً قرآن شریف کے اللہ آیت نازل کو پیغمبر علیہ السلام ملامت کر عبس و تولا ان جاءہ الاعمى وچی رالون دل راغی نو تاو تا تندی مبارک را گنجی کر او تا تی مخوالو وما یدری کا لعلہ یزکا دی خود دی لراغی لی دی تا تا پتہ نشتا دی خود دی لراغی لی دی کہ دی دا گناہون و نزان پاکول غواری اور پسی سنگے دی او یا ذکر فتنفعہ الذکرہ دی خود نصیت قبل دی لرا غلی دی او دا چی تانا کم تورا تو دی خود دی بی خوب آسی رو کوا دا نا مسلمانی گی لر کوا نو چی دا نابینا صحابی پا حق نبی علیہ السلام تا اللہ ملامتی آرہو لے گلا قرآن شریف کے نو چی بیا با دیر آروانو کنا نو حضور پاک بوتا دا خپل زینب پاسے ای مرحباً بالذی عاتبنی فیه ربی وی اغا کس تا مبارک باد دیو هر کلی دی که دا چاپ حق که دخ پل رب ملامت کلی دا نابینا صحابی اسلام که نابینا دیو سلی تور دی رنگ دیو سلی گوڑ دیو سلی شل دیو سلی معذور دیو سلی لکی بان پروت تی قسم دی دا دیر و کل و قشتا و مضبوط و مالدار و زوانان اونا چی ایمان پکینی دا خودی پنی دیر بہتر دی دا تفریق اسلام نکی دی ایمان دا دی او دا دویم چی دی مصحب ابن عمر چی دی او سر علی گا دا دا مکی جیب زندگی وا دا مکی دا سی زندگی وا چی دا با کم از کم دا دو سو درهم روپے خوری رو کون شیر جامع گستلا
او چې یو جوړه به یو ځل واچوله دوباره به بیا نه اچوله. نو مالدار او چې په لاره به ته نو نوکرانو به اوس خلک چتری نیسي که نه نو نوکرانو به پې صادر د پاسه نیولې چې نور پې ونه لګي. او چې په اس به سورو نو یو اس به د یخي طرف ته روان و د نوکر یو به د ګس طرف ته روان لکه دا اوس چې کوم پروټوکول وي په دې طریقه به ګرځېده. او چې کله اسلام راوړه او مسلمان شو یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جومات کې ناستو دا مصعب ابن عمر تیرېده نو حضور پاک وژړل چې ده ته وکتل چا ورته د الله رسول ولې دې وژړل وی د مصعب هغه د اسلام نه مخکې جون را مخکې شو د اوسني جون ته یې ګورم د اسلام نه مخکې به د کومې جوړې چول او کم د نعمت جون به یې تېرو نور به د ده په وجود نه لګې در یو د لنګ یو پلو په ځمکه راخکې شي او بل اوچت دا مصعب ابن عمر دی ورسره ولېږه. او زما وروڼو دا مصعب ابن عمر چې بیا کوم دی دی رښتیا په احد کې شهید شوی دی په احد کې په عجیبه انداز دی شهید شو د سره جنډه وه د مسلمانانو یو کافر راغی دا یو لاس یې د جنډې والی لاس یې تېو د فورا دا بل لاس ور واچو هغه جنډه یې د بل لاس کې ونیول نو هغه کافر راغی ابن قمیه دا دویم لاس یې تېو نو د فورا دې سینې سره دا خپله جنډه نیغه کړه چې دا پیغمبر مبارک جنډه ده چې په ځمکه ونه لګي نو هغه نیزه راواخیست او په دې سینه وو او شهید یې کړه. د ظاهري شکل د پیغمبر علیه السلام مبارک سره لګېده نو شیطان چغه کړې د نبی علیه السلام نوم یې واخیست او هغه مړ شو. نو صحابه دې سره هم لږې حوصلې ښویدلې وې. اوس هم د احد په میدان کې چې دا کم خلک حج یا عمرې له لاړ شي نو په میدان کې چې کم قبرونه دي او خلک هغې ته سلام ته ودرېږي نو په هغې قبرونو کې یو قبر د حضرت حمزه رضی الله عنه دی دویم د عبدالله ابن جحش رضی الله عنه دی دریم د ده دی مصعب ابن عمر رضی الله عنه. او چې کله وفات شو نو کفن یې نو د غریبو یا خو بهیې د کفر په زمانه کې جاهلیت کې د 200 درهمو جوړه سار او ماښام بدلوله او چوله به او بیا کفن نو یو صادر وله پیدا شو نو چې پیدا شو نو هغه صادر چې بیا وله پخپو اچو نو سر به ښکاره کېده او چې په سر به اچو نو پې به ښکاره کېدې. نو صحابو د حضور پاک نه تپوس وکړه د الله رسول څه ورسره وکړو وایي دا سر باندې وله صادر واچوې او پخپو وله دا بروزه سرګړې واچوې نو په دې حالت کې دفن شو. صحابو چې کومې قربانۍ کړې دي اسلام او ایمان دپاره دا اسلام د دغې صحابو په خوارو پورې مونږ ته رارسېدلې وو. نقشه وګورې ځان خبر کړې نو پته به درته ولګي تاریخ لږ وګورئ نقشه وګورئ د حضور پاک مبارک دا خلک د نبی علیه السلام نه تاو دی دې خلکو قربانۍ ورکړي دي. نو دا دوه صحابه کرام مې ورسره مدینې منورې ته ولېږل وایي دی په مدینه منوره کې د اسلام دعوت شروع کړ. نو د دې اسعد ابن زراره رضی الله عنه په کور کې دېره شو چې هلته د اسلام کار شروع شو صاحب د مدینې خلکو پراپیګنډه جوړې کړه هلکه د مکې نه څوک راغلي دي نوی دین خورئ اوس به څه کېږي میټنګ وشو خلق را جمع شو د مدینه کې څومره سرمایه دارو په هغه زمانه کې او مالدار خلک وو او غریبانانو ټول د سلمې را جمع شو هلکه دوه کسه راغلي د مکې نه او نوی دین خورئ کوم ځای دېره دي دا اسعد ابن زراره په کور کې دېره دي هلکه دا شړل غواړي اسعد ابن حزیر دې پاسه دې نوجوان مړوي تاسو میټینګونه څه لکوئ خو که ستاسو اتفاق ما سره نو زه یو کار کولی شم وایي څه به وکړې وایي زه به ورشم اسعد ابن زراره ته بویم زراره ته چې دا سړی وشړه دا مکې والا او که نه شړل نو بس بیا به د سره پوه شو به د خلاف به لشکر وباسو قوم ټول وایي ډېره ښه ورځپې اسعد ابن حزیر ورغ اسعد ابن زراره ته دروازه ووهله دی ملګری و دوست دی ولا راووته ورته وایي چې ملګري مونږ خبر شوي یو چې تا د مکې نه سره خلک راوستی دی او نوی دین خورول غواړی او ټول د مدینې خلک ستا خلاف بلودی او زما دوست دی د دل عالم دا سړی دا لرې که دا کوم خلک چې دی راوستی دی او که دا نه لرکې ګورې قوم دې مخامخ مقابلې ته ولاړ دی زما دوست دی ګورې زه دې مدد نه کوم د قوم مدد به کوم پې مې کړې. حضرت اسعد ابن زراره رضی الله عنه ورته وایي داسې کار دی ملګري چې د خلکو سنې سنایي بات په اورېدو په خبرو پسې ولې ځې راځه چې دې وردن نه کوم د هغې خبرې په خپله واوره نو که دې خبرې د هغوی خوښې نه شوې نو تې د مټ ونیسه زما رورې ویشړه ځه که خبرې دې خوښې شوې نو
بے گناہ خلق رمانے والے سے اگر بیرد اخوڑی رو خیار خبر وہ سر دن نشو کورتا چھ دن نشو اگر نابینا صحابی تو عبداللہ ابن ام مکتوم تا ویتا تلقون دیا خبری وہ رکھو اگر وہ تا قرآن شریف تلاوت شروع تا حسین ابن حضیر رضی اللہ علیہ وسلم تصورون ویتا زمان کتاب لیدہ ہدایت کرتا زمان کو پیغمبر خدا نازل کرلے لیکن ویستا سور دین سنم دی وی اسلام وی دین خشتا خبری خوب بلنشتا ویستا سو پا دی دین کی بزر سنگا داخل شد وی خوی جو ٹکی ببو یا داخل بشے کرنا حسید ابن حضیر کلمہ شہادت وی خود مسلمان لا القوم لقوم خوب بطمہ دی جو ادرین یا لکا وی خود خلقو یا او اگوی چکم پیغمبر یا دی دا خوما قدی چی دا مدینی یہود منتا یا دی او دخوی مرگری شم خدایا تلے گلم سلوے او تداغیق پلخ کار شوے دا سدی اقلل نوجوان وی پوی نشوے کنا لکوی دو کیک سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ دے لوی قوم سردار دے اپاسے وی تاسو ہما منے چیز مشریم بے او ایدا چاچی دا مسلمانان روز تیزا دا مرا ترور دے زور زم زی پیو لاول زما حق دے او کپوی شو خوا دا مسلمانانی او شلو کو ٹکتا او کپوی نشو نو زما را ترور دے رے خو تاسو سر او درے گا مغا سر انو درے گا اگی لے رکھا دے ورا چی ورا غیر دے ترور دویا قوم دے ٹول بلو دے دا دے سوک روستی دے مکینا او زمان زور دین پسی لگیا دے خبر اتری کئی اوی خراب دین دے پلار نکتا زمان بدوی دا لرے کوا دا قوم مقابلہ نشکولے او زدے دا ترور دویم گوری زمن سرا نشک مدرے گی قوم سرا بودرے گی او تا سوی بیا وی ترور دویا دا مین دے خوین دے وی دا زر دن نشا او دا وی خبر وورا او که خبر غلط وی نو سما دا ترور دوی پا ما دے لخ پکیگی دا مٹے اونی ستیو شرا وی دے نخد چه ورغی او ما غنا بینا صحابی تا وی که سو خبری و تو قرآن که خواه سرات استکن اگه و تا دا قرآن شریف تلاوت شروع که چه تلاوت شروع که نو سعد ابن معاز اخو مش سپینگی رو پویشو وی دست شه ده نشنا خبری وارد دست خبری خو ما پس زندگی که ندی وارد ده دین اخ کل خبری خو نیشتا نه نه ما دا اخپل خبری و که دا خبری دی کنه وی دا خوری ری خیلی ستاسو دین سده زمانگی اسلام دین دی کنه زمانگی دا پیغمبر دا نوم دی کنه نو دا یهود و نخودی دا آخر زمانی دا پیغمبر سی پتونار سوری دل وی خواه وی دین که بسنگ داخلی بوتاو سرا سنگ بمرگره که گم آقا کلمه شهادت و دا تیر اکلا آقا خود مسلمان چی مسلمان شلال قوم اسناس دی لوی میٹنگ دی یه دی سنگ ورا غیوز قوم تا وی قوم یو خبرات تکم زی سنگ سالی وی تا زمون مشری وی نظروغیم که لیوانی نه نه ستاو برو خیار زمون مشری تا مشر لیوانی وی سو وی کده یو خبر او کم زمان مرگرتی آباو که خبر بکل گئی داغی خدا مطلب ہو چه دی بوی که رازه چی پی ورزو نن سبا خودی تا خلق خوش آلی رازه چی پی ورزو وی سیب تا مخی که گا تبا مخی مونگ با در پسی یو او شتاق یا قین پا خدا یو که چی تا ادر کوا وی بلکل چیز سوی منی را سرا وی خدا اگه خلق و خبری ما وارے دے اڑی رشتون خلق دے رشتیا دینے دے او دا کم پیغمبر چی دا او مغا دے چی یہودیان دا آخر زمانی پیغمبر یادی او زی مرگری شو موتاسو تم بیم چی اسلام روڑے مرگری شے فاغ مجلس کی جسم را پسوونو خلق ناس تو پا یو جب خدا طول مسلمانان کلت دا غی مدرسی برکتو پوٹی رے مدرسا دا کل کل ایم خلق کوئی مدرسو سکڑی دا مدرسو سکردار دے میں ستا دا ایمان داری دا دا مدرسی برکت دیکھا نرے ستا دا عمل دا مدرسی برکت ستا دا اخلاق نبوی دا مدرسی برکت دے دا دین چی تالا را غلی دا مدرسی برکت دے سو مدرسا وا نی لنگرو او نبا قیدہ پکے اسٹل دے او نبکے کلاس رومو ندی دا پکی نشتا یا او را کوٹ کور دے او استاز سوکتے اگا نابینا پستر گلون صحابی استاز دے او دا قرآن شریف دعوت ورکی دا قرآن تعلیم ورکی اگا خطول عربو صرف و نحوی تے ضرورت نو دے فنونو تا قرآن خیورتا پا مانا پویدل دا قرآن شریف آسان علمو آسان دا اگه پوٹینے مدرسے برکت تا گور مدینہ کے خدای دا اگه پوٹینے مدرسے دا برکت نا اسلام خود گان کسان مسلمانان شو مدینہ فضا بالکل بدل شوا نو پسان تیرا نبوی باندے پینزہ سوا کسان دا مدینہ نحج لرات تل نو تریتر دریو یا کسان اگه مصعب ابن عمیر موسر شو دا حج لرال خو پٹ نور چاہتے اگر نکو چی دا مکی خلق و انتشار جول نکی نو دا اگر غنڈیل شاہ تا نبی اسلام لے اطلاور کا چی دا مدینے خلق را گلے دے او تراشا
هغه غونډه شاته نبی علیہ السلام ور دعوت ورکو هغه خدای مسلمانان کړ نو هغه دغه وخت کې پیغمبر علیہ السلام له هجرت دعوت ورکو وی مونږ سره مدینه ته لاړ دلته خو تا باندې لوی تکلیف تیری په ملګرو دې لوی تکلیف تیری او مدینه کې الحمدلله کور په کور د اسلام جنډه ولاړه هر کور کې یو یو دو مسلمانان دي او قومونه مسلمانان دي هیڅ دشمن پکې نشته او که څوک دشمن شته نو مسلمان دومره دي چې غږ نشي کولی دشمن مقابله نشي کولی مسلمان مضبوط دی نو ته مهرباني وکړه مونږ سره مدینې ته هجرت وکړه حضرت عباس دغه وخت کې دله نه خودی پوه و خو د خولې لا اسلام یې نو قبول کړی د هغه خوروارو ای د مدینې خلکه وی تاسو دی مونږ نه مدینې ته بوځئ وی ګوره دلته ټیک ته چې دی کمزورې دی خو قوم یې مضبوط دی څوک د غږ نشي کولی او که تاسو دی مدینې ته بوځه او دته چا تکلیف ورساو نو ګورې تپوس بیا ستاسو له دریو یو کسانو نه کوم ځان خبر کې هغې ورته وی ته مهرباني وکړه دی مونږ له راکړه خدای شته که د خپې ته څوک ازغیم را نږدې کړي دا مکه نه ده مونږ یې مدینې ته بوځو د دې مونږ لرا نو نبی علیه السلام ورسره دغه وکړه خبره مضبوطه کړه وی ډېره ښه ده بیعت عقبه ولو ثانیه و ثالثه نو پیغمبر علیه السلام وی زه به لا اول ملګري در ولېږم زه به موقع ګورم د الله د حکم تابعداري به کوم او چې کله ماته الله حکم وکړه زه به در روانېږم نو دې نه پس نبی علیه السلام مبارک صحابه مدینې ته لېږل شروع کړل هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق الله فرمای الله غزاد ته چې خپل پیغمبر رو لېږه په هدایت باندې او پرشتو دی دین لیظهره على الدین كله چې نبی علیہ السلام په برکت او په ذریعه با الله دا اسلام په ټولو دینونو غالب کوي او چې څومره دینونه دي دا به ټول د اسلام خپله راځي اسلام به اوچتېږي نو خدای پاک د اسلام جنډه اوچته کړه څه نور حالات پاتې دي انشاءالله هغه به درته په آینده جمعه کې بیان رب العالمین کم اسلام چې د دواړو جهانو سردار مبارک مونږ ته را رسولی دی خدای زمونږ په سینو کې زمونږ په وجود کې خدای هغه اسلام راولی د هغه اسلام اطاعت او تابعداري زمونږ نصیبه کې او الله زمونږ په وطن کې د اسلام او د قرآن نظام راولی اله العالمین ته زمونږ زړونه په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې زمونږ وطن په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې زمونږ بچی په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې او اسلام سره د زړه مینه پیدا کې خدای اسلام او ایمان باندې زمونږ ژوند او زمونږ مرګ نصیب کې د نبی علیه السلام تابعدارم جوړ کې الله که څوک مریضان دي ته ول شفا ورکې بعضې دوستانو سار ماته څه ټیلیفونونه کړي بیماران دي الله دې ول شفا ورکې او دې مجلس کې زمونږ بعضې ملګري بیماران دي الله ټول شفا ورکې بعضې قرضداران دي الله ته د حلال او فراخ رزق نصیب کې بعضې دوستان دي هغې ته څه پریشانې مشکلات دي هغه ول الله په خیر او په خوشحالۍ بدل کې د ټینشنونو او پریشانونو هم په حفاظت کې وساتې خدایه د خیر او د برکت ژوند هم نصیب کې د مخلوق د شر نه وساتې د فتنو نه وساتې خدایه د کبر نه وساتې خدایه د فساد جدول نه وساتې بچیم د لوفرو نه وساتې او صالحانې کې او مونږ د روحاني جسماني هر قسم مرضونو نه وساتې خدایه که د چا یو بل سره رواني دشمنۍ طرف ګنې وي هغه ول پروغو باندې بدلې کې بغزونه حسدونه د مسلمانانو خدای په محبت باندې بدل کې د چا د زړه حاجتونه څه وي خدای هغه حاجتونه د جمعې مبارکه ورځ زمونږ پوره کې خدای زمون حاجتونه پوره کې زمون پریشانې لرې کې او مونږ له خوشاله ژوند را کې د چا اولاد نشته خدای نارینه اولاد ولا ورکې د چا بچی نشته الله نارینه بچی ولا ورکې او چا ته څه پریشانې دي تکالیف دي هغه په خوشحالو بدل کې او زمون دا ضرور دی نیاز علی صاحب دم یو وجت دعا وته کې چې خدای ولا حاجت پوره کې او زمون دی جمعات کې چا خدمت کړي دي یا پکې کوي الله تعالی د دواړو جهانو اجر ورکې او زمون دی جمعات کې دا باقی چې کم کار پاتې دي دې تم دوه کې چې الله په خیر تکمیل ته رسول کې اخر وخت کې الله په خپل دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله کار د پاره دعا ده به کاروبار مې بندې الله دې ولا کاروبار آزاد کړي خدای دې ولا فراخ روزي ورکړي څوک داسې ګانې مانې اوري یا د ګناه مجلس کې ناشتی نو د شریعت په رڼا کې په هغه سلام اچول بیا منه دي ختم پشمشیرینی مټی تقسیمولو په تاور شیدی لیکلی دي چې دا حرام او بدعت دی دا څنګه خبره ده نو داسې تخصیص ښه نه دی چې خامخا د سړی په ختم کې شیرینی تقسیم کی یا مټی دی تقسیم کی او دا د شریعت یو حکم وګڼي دا
نہ شریعت یو حکم دی نہ گنی او اسے کہ یو سلی دا ختم کی خیرات کی یا صدقہ کی نو دا خیرات او صدقہ ہر وقت کے پہر دے کے جیز دا خودی دا دا بدعت دا مانا دا کہ دا دا شریعت یو حکم نہ گنی کہ نبی علیہ السلام ختم کرے دے او شیرینی تقسیم کرے دا یا صحابو ختم کرے دے او شیرینی تقسیم کرے دا یا دا دین یو حکم دے نو زب دا اغی حکم پر اللہ کی شیرینی تقسیم ہو زمان با خیال زمان خلق کی تقسیم ہوئی دا غبینیت نی اغی وی دا خو یو خم مجلس تے او یو ختم پا کیوشو نو دا خیرات با دا خلقو لبا خیرات ورکو او ثواب بموشی نو دا غنیت باندے بیا خیر دے تو پے پا منزکی پسر اول خ خدا جی سلی پٹکی پسر پٹکی نی ٹوپے دے پسر کی او کٹوپے او سڑی نی پسر کڑی نو او منز پکے کی گی دانے چی منز نکی گی او ادب دا دے گورا تاسو خدا منز دا آداب و خبر دا کر نو ادب دا دے چی سڑی دے پخکول شکل کے اللہ تا ادری گی ٹوپے پسر کی یا پٹکے پسر کی او پخکول شکل کے دے ادری گی ٹوپے نسر پسر اولو کسی گناہ نشتا او حجامت کول چی دی نو دا خو یقینی خبر دا چی خپکے گی ما گیر خرائل گناہ دا گناہ کبیرہ دا بلکہ گیر خرائل یو گناہ ندا دلیل گناہ ہو ندی اما دا خبرہ پا نیک نیتے دا مرگری تا پوست کرے دا پا نیک نیتے را تاویم دا ساسو سر دا منی پا بنیاد دا تاویم گیر خرائل خو یو حرام دی نمبر ایک دویم دا دا چی پا حرامو پیسے ورکول دی دا یا پا نئی باندے خرے او یا پا بلیڈ باندے خرے نو پا دوارو دن پیسی دی نو پا گناہ دن پیسے ہم لاری دا دویم اشوا دریم دا دی چی دا گناہ دا خلق و مخ کی خکارک ہے پا دی گناہ خلق پٹا کی دا تخکارک ہے دا دریم نمبر گناہ شو سلورم دا دا چی با دی گناہ خلق یو دل کی دا تامیشک ہے سلور شو پینزم گناہ سدا پینزم گناہ دا دا چی تا تا دا خرائل مخ کل خکاری حالانکہ دا دا پیغمبر دا گیرا کل شکل خود اخپل پیغمبر لخوص کردی دا خرائل مخ تا کل خکاری او شپگم گونه سده دا دی گیره پا دا دی خرایل و مقابله که چی کم گیره دا ادا تا سپک اخکاری نو دا غط و شپگ و گناهون و مجموعه شوا نو زمان خو تاو سر محبت تا استاسم ما سر مینه دا دا که چی دیر خپل جماعتون پریده و دل ترازه نو زلط دا درخواست کم که چم گیره نینو دا نتنه نیتو که و پریگه وی دا پیغمبر سنت دی قسم دی دا جند و دا مرگ اس پتن لگی چی ساده نو تا او گیره دی خرائیلی نو در رسول اللہ مبارک مخ که با بیا دا ولالی نشرمه گی او قبر که با دن تپوس که گی نو بیا با دیر بی حیاء پروتی نو دا بی حیاء نا دی خودی او ساتا بدر دا دعا کم او دن ننیتو که وی بی گیری لام خزی خلق ورکی خان نانا چه گیری والا لام خلق خزی ورکی او گیری والا پا دی وطن که خلق دا وطن نسوک شدی نا چه گنی دا وطن نزا ولستا گیره دا نا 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 دا پیغمبر سنتی او